د دې پروګرام اصلي مقصد دا دی چې په افغانستان کې له بې کسو، بې وزلو او مایوبو ماشومانو سره کومک وکوي. د دې پوهنتون محصلینو په تیرو لسو کلونو کې د دغسې غونډو په جوړولو سره پیسې راټولې کړي او په افغانستان کې یې مرستې کړي دي. موږ دا پروګرام له 2008 کال څخه را په دې خوا شروع کړی دی او تر اوسه پورې مو له 1,00,000 ډالر څخه زیات راټولې کړي دي چې په هیواد کې مو له روزنتونونو او ښوونځیو سره مرستې کړي دي او کوو یې. د افغان محصلینو ټولنه کله یو طرف څخه د خپلو پروګرامونو له لارې د افغانستان له ماشومانو سره مرستې کوي، خو له بله پلوه یې نور هدفونه د افغاني محصلینو ترمنځ د هیواد مینه او مناسبات ټینګول دي. د دې پروګرام ګډونوالو ملمنو دا پروګرام وستایا. زه غواړم چې خپل بچیانو ته د امریکا ژوند او د افغانستان د وګړو ژوند مقایسه کړم. الحمدلله زما درې بچان په UCLA کې دي چې دا یو ډېر معتبر پوهنتون د امریکا دی، خو زه به بچان ته وایم چې تاسو له هغه وګړو چې په افغانستان کې اوسي هغو د هم د استعداد خاوندان دي، مګر هغو ته دا فرصت پیدا شوی نه دی چې هغه لکه تاسو غوندې د امریکا په پوهنتون کې خپل درس ووایي، سبق ووایي. ما خپل ماشومان دې ته راوړي چې دوی تشویق شي چې دوی هم همدغسې پروګرامونو کې برخه واخلي او د خپل وطن، د خپل کلچر او د خپل بېوزله خلکو هغه احساس د دوی په زړه کې وي او هر وخت دوی په دې فکر وي چې هغوی سره کومک وکړي او هغوی هېڅکله د یاده ونه باسي. همدارنګه هغو افغاني محصلینو ته چې په امریکې کې زیږېدلي دي او یا دلته رالوی شوي دي، هغو ته د افغانیت او همکارۍ روحي ورکول او د افغاني کلتور ورپېژندل دي. د بېلګې په ډول په دغه پروګرام کې محصلینو ډول ډول افغاني جامې نندارې ته وړاندې کړې. دا محصلین د خپلو افغاني جامو په حقله داسې وویل: دا مې مور د افغانستان نه راوړلې دي او اوستې مې ځکه غواړم چې خپل افغاني کالي مې افغانانو سره واغوندم. دا زموږ د کلتور یوه برخه ده. زما مور او پلار همیشه ملي جامې اغوندي. ما هم د دې لپاره واغوستلې چې زه یوه پښتنه یم او دا جامې مې ډېرې خوښې دي. دا پروګرام په افغاني موسیقي، سندرو، ملي نڅاګانو او ملي اتن اجرا کولو سره ګډونوالو ملمنو ته نور هم په زړه پورې شو. پیغله د وطن څخه ډیر لری دي، خو دغه پروګرامونو په کومک سره د خپل ځان د هیواد او د هیوادوالو له حال، کلتور، ژبې، ملي هویت او ستونزو څخه با خبره ساتي. برېښنا تحریک، د امریکا غږ آشنا ټلویزیون، کالیفورنیا.